السلام علیکم محترم لیدونکو مینوالو، زموږ چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې مو د 3D وی آر هاوس څخه کمپوننت ډاونلوډ کړ او همدارنګه د ویزمیټ له لارې مو مټیریالس هم ډاونلوډ کړ. اوس راځو په دغه لیکچر کې موږ د هغه کمپوننټسو څخه استفاده کوو چې تیار موږ سره له مخکې نه سیف وي. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو را ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. نن به د دې تعمیر کړکۍ او دروازې نصب کړو. راځو د هغه کمپوننټسو څخه استفاده کوو کوم چې موږ تیار مخکې نه سیف کړي ځان سره یعنی لرو. په تیر لیکچر کې مالته کمپوننټس اضافه کړي. راځو د هغه څخه استفاده کوو. پین بکټ باندې کلیک کوم. نو مټیریالس مې په کار نه دي، کمپوننټس د دې کمپوننټس شو شو دا سره دا هغه کمپوننټ چې کوم چې ګوګل سکیچر صفحه تیار خپل ځان سره لري. نو راځم په دغه دغه مثلث شکل باندې کلیک کوم. نو دلته راځم په کوم ډرایو کې ما کمپوننټس دا پکړي په کمپوننټس کې باندې کلیک کوم. دا کمپوننټ په تیر لیکچر کې چې موږ دلته اضافه کړی. راځم په ډور ان وینډو باندې کلیک کوم. دروازو کړکیو څخه استفاده کوم. په وینډو باندې کلیک کوم. نو دا ډرایو مې خلاص کړ. دغه مختلف قسمونه ما سره سیف دي کړکیګانې. راځم د همدغه څخه استفاده کوم. په دې باندې کلیک کوم او وروړم دلته نصبوم. صحیح شو. دغه کړکۍ چې دا لږ کوچنۍ ده، د سایز به ورته غټ کړو. دې سره وصل کړو. بس دا کړکۍ هم ته فټ شو. راځو دلته به کړکۍ دلته به نصب کړو. دا کړکۍ سایز چې دغه ده، نو دغه کړکۍ به ورته انتخاب کړم. دا دوه په دوه کې تیار. صحیح شو. نو د هغې نه وروسته راځو روټیټ. نه آبي رنګ چې ونیو، یعنی د زیډ په محور باندې ته دوران ورکړو. 100 درجو په اندازه، د 90 درجو په اندازه. د هغې نه وروسته راځم موف. د دې نه یو کاپي اخلم. د دې سایز هم هماغه شی ده. راځم دلته پیسټ کوم. د هغې وروسته راځم دا د اشپزخانې کړکۍ ده. نو اشپزخانې کړکۍ دلته ما سره شته دي. راځم دا ده د اشپزخانې کړکۍ. په همدې باندې کلیک کوم او وروړم دلته نصبه. دا د کړکۍ چپه مخ ده. نو راځم کیو شارټ کټ ده د روټیټ دپاره چې دوران ورته ورکوم. موف. دغه کړکۍ چې ده غټه ده او هغه ځای چې ده کوچنی ده. نو د دې دپاره لومړی دغه یو پله به ترې لرې کړو. په دې باندې ډبل کلیک. په دې باندې کلیک او دا به ورته سلیک کړو. ډیلیټ دا به ترې لرې کړو او دا خپلپاک به هم لرې کړو. د هغې وروسته پوش پول دا به هم داسې ښکته کړو او دا به هم داسې لرې کړو چې د هغې څخه ارتباط لرې شي. د هغې نه وروسته اریس دا به ترې سي اضافه برخه ترې پاکه کړو او دا برخه به هم ترې پاکه کړو. بیا به سلیک دا به سلیک کړو. داسې ټول به انتخاب کړو. د هغې نه وروسته ډیلیټ. بیا به راشو همدا به سلیک کړو او موف. دلته به وصل کړم. دا کړکۍ چې ده پوره رانغله. د هغې نه وروسته د دې سکل کې تغییرات راوړم. سکل یې ورته لږ غټوم. صحیح شو. راځم دغه کړکۍ پاتې. دلته به هم کړکۍ راوړم، نصب کړم. دلته نصبوم. د هغې نه وروسته روټیټ، یعنی دته دوران ورکوم. 100 درجو په اندازه دي، 90 درجو په اندازه. آبي رنګ چې غوره که بیا د هغې نه وروسته تاسو کولی شئ چې د زیړ په محور دته دوران ورکړئ. نصب شو. راځو اوس دغه د تشناب پورته برخه کې یو کوچنی کړکۍ ده د روشندان لپاره. دا به نصب کړو. دا به صحیح وي. باندې کلیک کوم او وروړم هلته نصبوم. دا هم د دې چپه مخ ده. نو راځم د ته هم دوران ورکوم روټیټ چې څو راسته مخې راشي. د هغې وروسته موف ته منظم ځای پر ځای کوم او بیا سکل کې ورته تغیرات راوړم. ایس د سکل لپاره لږ بیا ورته سکل کوچنی کړم. داسې سو همدلته فټ شي. صحیح شو.
راځم اوس دلته به دا کړکۍ انتخاب کوم. دلته به نصب څومره فکر کوم د دې کړکۍ چپه مخ ده، نو راځو دته روټیټ دته هم دوران ورکوم د 100 درجو په اندازه، دې 130 درجو په اندازه. د هغه نه وروسته موف دا راوړم، دلته نصبوم دا کړکۍ چې دا کوچنی ده، نو د دې سکل کې به تغییرات راوړو سو همدغه ځای ته دا کړکۍ جوړه شي. دا کړکۍ نصب شو، اوس به دا کړکۍ نصب کړو. تمام دا کړکۍ انتخابو او دلته نصب، دلته به نصب کړو. صحیح شو. د هغه نه وروسته ورته دوران ورکوم، روټیټ 100 درجو په اندازه دی، 90 درجو په اندازه. بیا موف د سنډې نه به واخلو، دلته به نصب. د دې سکل هم کوچنی ده، نو اس د سکل لپاره د سکل به متغټ کو. صحیح شو. د دواړو کړکۍ هغه سیس یو شان، نو راځو بیا په کړکۍ باندې به کلیک کو. دلته به نصب کوم، د هغه نه وروسته روټیټ. صحیح. یو دا د تشناب کړکۍ هم پاتې ده اس د سکل لپاره. دا د سکل مو ورته کوچنی کړ. ها، کړکۍ ټول اخلاص شوې، دلته یو کړکۍ پاتې. راځو دلته په خپله کړکۍ ډیزاین او ځکه چې تاسې یو کونج غونده شکل لري، نو د دې لپاره به ته خپل کړکۍ ډیزاین کړل. ما سره نشته، راځم ریټینګل اخلم. داسې لومړی ریټینګلونه اخلم، دلته کړکۍ ورته اوس ډیزاین کوو. چې کله مو ریټینګلونه واخلي، بیا راځو د باندې کلیک کوو، دا مې ګروپ کوو. مای ګروپ به دا جدا مای ګروپ کو، دا به جدا مای ګروپ کو. کله مو چې مای ګروپ کو، راځم اوس د کی تغیرات راوړم. ډبل کلیک آف سیټ، څومره چوکاټ باید دته ورکو؟ 2 سانتي. مې نورو ته ورکړی، دته 2 سانتي ورکو. او ال ان اخلم، دا د سره وصلو. د غیو باندې کړکۍ ترینو لري کو. اغه نو وروسته اریس لا به سه پاک کوم. بیا ډبل کلیک او دا بل جدا مای ګروپ. صحیح شو. اوس برابر شو په دې باندې کلیک، بیا افسیټ د 100 په اندازه، د 100 سانتي په اندازه د چوکاټ. صحیح ده. راځم اوس دته مټیریالز تیار هم ده، اوس نه انتخاب کوم. راځو مټیریالز، دغه سیمپل پینټ باندې کلیک، او کوم مټیریالز دغه شدارو کې مخکې نه موږ مټیریال ورکړی کا، په همدې باندې کلیک کوم. نو هغه رنگ، هغه مواد خپل ځان ته غوړه کړو. راځو په همدې باندې اپلای کوم. صحیح شو. په دې باندې کلیک، په دې باندې به اپلای کوم. صحیح شو. د خواته ما خستی د هغه نه وروسته پوش پول. پوش پول د 100 په اندازه چوکاټ ده، د 100 سانتي په اندازه. او بیا نو سلیکشن، دا د 100 په اندازه، د 3 سانتي په اندازه. بدتم دا هم پوش پول کو 3 سانتي. اوس برا شو دا بل کړکې بم سلیک کو. پوش پول 100 په اندازه، د 100 سانتي په اندازه. بیا دا د 3 سانتي په اندازه. صحیح شو. دا هغه نه وروسته راځم دا تمو نظم ځای په ځای کوم. سلیک موف د سمډ نه به واخلئ، دلته به نصب کړئ. بیا راځم دا بل سلیک کو. موف د سمډ نه اخلم، دلته سلیک، دلته نصبو. راشو هغه د خو رنگ متنه دا ورکړی، بیا په دې باندې کلیک وکړو. او سیمپل پینټ باندې کلیک وکړو، دا شیشې رنگ ورته انتخابوم. دا
ادي شیشه مواد مو په باندې اپلای کړو، بیا رازم دابل سلیک کو، نن شیشه مواد دلته اپلای کو دخوانه، هم باید د دې شیشې د مواد ورکو. صحیح شو، دا د مونږ کولای شو منظم دلته یو داسې ساده کړکۍ جوړه کړو. د هغې نه وروسته اوس به راشو دغه دروازې به دلته نصب کړو. راځو دا مټیریالس به لرې کړو، کمپوننټس دننه به بېرته بک شو، نو ډور به دلته انتخاب کړو. ورته دا مختلف اقسام دي دروازو هم شته دي. راځو په ده باندې کلیک، دا به راوړو دلته به نصب کړم. ان فیس روټیټ دته به هم دوران ورکو، د 100 درجو په اندازه، د 90 درجو په اندازه. د هغې نه وروسته دغه سونډې نه به واخلو، دلته به نصب دا لاندې نه به واخلو، دلته به نصب. صحیح شو، د هغې نه وروسته سکل کې ورته تغیرات راوړو. ایس د سکل لپاره شارټ کټ داسې هم ورته تغیرات هم پکې راوست. دا د منظم همدغه ته موږ دروازه جوړه کړی شو. راځو دغه د دې اندازه سره هم یو شی د نو د دې نه وروسته راځو همدنه به یو کافي واخلو. سبب بیا د دې سکل کې تغیرات راوړو. موف کنټرول پرېس کړو ورسره، نو دلته نصبوم او د هغې نه وروسته روټیټ کیو شارټ کټ ده داس. صحیح، داس علیکم. موف دا دینه به واخلو او دلته به نصب. صحیح، راځم بیا داس علیکم. موف کنټرول، کچیر ته کنټرول نه وه هغه دروازه دلته موف کوي او کا کنټرول هم ورسره وه، نو بیا د دې څخه یو کاپي اخلي. بیا روټیټ دلته به هم دوران ورکو 100 درجې او 30 درجې. کنټرول زایټ یو سل اتیا درجې. صحیح شو، موف دلته به نصب کو. صحیح شو، راځو دغه کړکۍ ډیزاین چې دا بل قسم ده دا به لرې کړو. همدا کړکۍ به دلته نصب کو. موف کنټرول پرېس کړو ورسره، روټیټ صحیح، موف کنټرول راشو، دا به د دې سکل نوم ورته کوچنی کړو. ایس د سکل لپاره، نو د تشناب لپاره هم موږ دروازه جوړه کړه. راځو په دې باندې کلیک، موف د دې څخه یو کاپي اخلم او دلته پیسټ کوم، دلته نصبوم. یغه نو وروسته کیو شارټ کټ دی روټیټ ده دوران ورته ورکوم، د 90 درجو په اندازه. بیا راځم دلته څخه بله کاپي اخلم، دلته نصبوم. روټیټ سو یو سل اتیا درجې. صحیح ده، موف دلته به نصب. صحیح، دا زموږ منظم کول شي چې کړکۍ او دروازې نصب کړو. دا زموږ د نن ورځې درس، تر بیا ښه وخت، خدای پامان.